استاذ په سکول کې یو ماشوم را پاسو ویلي بچې پلار د څه کار کوي ماشوم سړی ډېر په غریو نیولي انداز خپلو ملګرو ته چاپېر وکتل سترګې یې ټیټې کړې او روښانې ویل استاد یې په دماکه کې مړ دی یو څو رڼې اوښکې په مخ تېرې شوې دی تږې ځمکې داسې جذب کړې چې لکه چیندخه چې مېږې راکاږي یا یې قیصه ورته څه داسې وکړه استاد زه چې کله کور ته لاړ شم د دې بستې نه کتابونه لر کړم په دې بسته کې د پالشو ډبې زړه کپړه او یو زوړ برش کېږم مور ته مې وایم بېبې ښار ته لاړم مور مې څه ډېر په غریو نیولي انداز وایي بچې زه الله دې مړ شه د دغې ښار د یو سړک په غاړه په یو فوټپات دغه کپړه خوره کړم سره د برش او د پالشه کېنم بیا د دې ښار دغې ړندو خلکو له د پیزارونو صفایي کوم چې چانه لس غواړم پنځه راکوي او که پنځه وغواړم بیا نه راکوي استاد ړانده مې ورته ځکه وویې ما نه تر اوسه چا تپوس ونه کړو چې دې بسته کې کتابونه خوند کوي په دې چاچو کې قلمونه خوند کوي په دې بکسه کې خو رنګونه خوند کوي خو زه ګیله د چانه ځکه نه کوم چې اوازونه د انسان اورم خو په دې ښار کې انسان بالکل نشته دلته د زړه خاوندان بالکل نشته او دلته په چا کې ایمان بالکل نشته دلته په سترګو کې نظر هم نشته دلته زما غوندې نهر هم نشته ماشوم کیسه لا ختمه کړې نه وه چې د چوټۍ ټلی یې ووخله ماشوم په مخ دواړه لاسونه راښکل خپلې اوښکې یې پرې وچې کړلې خو په تلو تلو کې استاد یې ته ویل بې ادبي ما خو منیر وایي چې د لوږې مرمه نن سوال د چا نه څه له وکړم رزق هغه راکړي نشه ورپسې خپله په رڼا ورځ د خلکو مخکې په ریا کې راځي پرانا ورځ د خلکو مخ کې پریا کې راځي چې تور شپه کې دې ته وغواړم نو را به دې کی او که په نشه کې دې ترې غواړم په شک کې به وي چې په کعبه کې دې ترې وغواړم نو را پرانا ورځ د خلکو مخ کې پریا کې راځي چې تور شپه کې دې ترې وغواړم نو را به دې کی که په نشه کې دې ترې غواړم په شک کې به وي چې په کعبه کې دې ترې وغواړم نو را زندباد او مرداباد نارو له نه پیدا زما پښتون رو له دې کیسو له نه پیدا لږ ځان بدل که په ولا که دې تود باد ولیدو ته جنتی د دوزخ لمبو له نه پیدا